سلام زموږ د نن شپې خبرونو ته ښه راغلی په سر کې پام وکړئ د ورځې د مهمو خبرونو سر ټکو ته افغان ځواکونو ته د امنیت د سپارلو په اړه د امریکا د متحده ایالتونو بیا کتنه تر راتلونکو څلورو میاشتو پورې د ټولو خصوصي امنیتي شرکتونو تړل کیدل او په پاکستان کې د سیلابونو بیا راوتل له افغانستان څخه د باندنیو ځواکونو د وتلو او افغان ځواکونو ته د امنیت د سپارلو په اړه هیڅ وخت نه دی ټاکل شوی د ایساف ویاند دې خبرې په کولو سره وایي چې باندني ځواکونه به د کوم ځانګړي مهالویش له مخې له افغانستان څخه ونه وځي د امریکا متحده ایالتونو قمندانان په افغانستان کې د جګړې د اوضاع له خرابېدو اندېښنه لري هغوی زیاتوي که بهرني ځواکونه له افغانستانه د یو مهالویش له مخې ووځي د افغانستان په سوهیل کې به د جګړې وضعیت له پخوا خراب شي لکه چې د هیواد په سوهیل کې د دولت وسلوال مخالفان پیاوړي شوي دي هغوی زیاتوي چې افغان ځواکونو ته د امنیت سپارلو لپاره ضرب الاجل نه دی ټاکل شوی او باید بهرني ځواکونه د افغانستان وضعیت ته په پام سره د دغه هیواده بهر شي موږ د یو مهالویش له مخې پر مخ نه ځو په واقعیت کې هغه څه چې موږ لپاره مهم دي تر څو چې د افغانستان اوضاع ښه شوي نه وي بهرني ځواکونه باید افغانستان پرېنږدي دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې ویل شوي وو چې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو وتل به د 2012 کال په جولای کې پیل شي اخو ویل کیږي چې افغان امنیتي ځواکونو ته د امنیتي چارو د مسؤلیت سپارل د امریکا د متحده ایالتونو لخوا څیړل کیږي په افغانستان کې د باندنۍ ځواکونو لوی قمندان جنرال ډیوډ پټفرس وایي چې د کار د لومړیو شپږو اونیو په ترڅ کې په افغانستان کې بریدونه زیات شوي دي امنیت خراب شوی دی او همداراز د هغو ادارو فعالیتونه محدود شوي دي کوم چې د واشنگټن په ملاتړ په افغانستان کې د اداري فساد له منځه وړلو لپاره کار کوي په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو عمومي قمندان له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د ویستلو په اړه د بارک اوباما له پریکړې ملاتړ کوي خو وایي تر اوسه لا وخت شته چې امنیتي مسؤلیت افغان ځواکونو ته وسپارل شي موږ د څېړنې په حال کې یو چې کومه کړنه د اجرا وړ ده دا یو لړۍ ده نه کومه پیښه دا هغه شان کار ده چې د افغانستان د اوضاع له مخې به عملي شي په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو عمومي قمندان ویلي چې د افغانستان لرې پرتو سیمو ته له سفر او له څېړنو وروسته دې پایلې ته ورسېد چې په افغانستان کې د امریکا متحده ایالتونو تګلاره د افغانستان نه کلنې جګړې په موده کې بالکل سمه ده دا یو تدریجي هڅه او له وړاندې طرحه شوې وه دا کار کوم بیرغ نه دی چې د یو غره پر سر کېښودل شي او د بریا اعلان وشي بلکې د افغانستان جګړه کې بریا زیات کار ته اړتیا لري په همدې حال کې یو شمېر کارپوهان په دې اړه بل ډول نظر لري شش هفته گذشته نسبت تشدید عملیات قوای ناتو در افغانستان عملیات مخالفین مسلح افغانستان هم شدت پیدا کرده که منتج به کشتار اکثریت مردم بیگناه هم در مناطق جنگ زده و مناطقی که اینا عملیات میکنن شده از په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو عمومي قمندان وایي چې په افغانستان کې پرمختګ له څو میاشتو راهیسې پیل شوی دی او ټینګار کوي چې د جګړې په اړه د سپینې ماڼۍ له څېړنو وروسته به امریکا خپل تر ولکې لاندې پوځونه له لا زیاتې لیوالتیا سره رهبري کړي تر راتلونکو څلورو میاشتو پورې به په افغانستان کې ټول خصوصي امنیتي شرکتونه وتړل شي د ولسمشر ویاند وایي چې ټاکل شوی ده نن ښاغلی حامد کرزی د دغو شرکتونو د تړلو په اړه یو فرمان لاسلیک کړي چې د هغه له مخې به دغه شرکتونه د خپلو فعالیتونو پای ته رسولو ته اړ کړی شي د ولسمشر ویاند وایي د هغه فرمان له مخې چې د ولسمشر لخوا به صادر شي په راتلونکو څلورو میاشتو کې به امنیتي شرکتونه منحل شي ولسمشر یو فرمان صادروي دغه فرمان په اساس خصوصي امنیتی شرکتونو ته څلور میاشتې ضرب الاجل تعینېږي یعنی خصوصي امنیتی شرکتونه به د راتلونکو څلورو میاشتو په ترڅ کې منحل کیږي
هغه هم در از زیاته کړ چې ټاکل شوی ولسمشر کرزی سبا د روسیې فدراتیو ته سفر وکړي چې له ولسمشر میدویدیوف سره پر کتنې سربیره به د افغانستان پاکستان تاجکستان او روسیې په څلور اړخیزه غونډه کې هم ګډون وکړي ښاغلی عمر د ټاکنو د امنیت د لا ټینګښت په اړه هم خبر ورکوي او زیاتوي چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون لخوا د رایې ورکونې د مرکزونو له اعلان مخکې به امنیتي ځواکونه امن ځایونه روښانه کړي چې له هغې وروسته به د چهارشنبې په ورځ د ټاکنو د رایې ورکونې مرکزونه اعلان شي د سکال پلمړیو دریو میاشتو کې یو سلو څلور دیرش تنه د نشې توکو کاروباریان نیول شوي دي له نشې توکو سره د ځانګړې څارنوالۍ لوی رئیس وایي چې نیول شوي کسان د یو سلو پنځلسو درنو جرمونو د ترسره کولو په تور تورن پیژندل شوي دي چې دوسیې تر څیړنې لاندې دي د مخدره توکو په وړاندې د مبارزې د ځانګړې څارنوالۍ عمومي رئیس وایي چې دا تورن کسان هغه شمېر خلک دي چې د مخدره توکو د قاچاق په لوړه کچه کې لاس لري چې له دغو نیول شویو کسانو څخه 122 تنه یې نارینه او 2 تنه یې ښځې دي هغه زیاتوي چې د ریاست 3 دوسیې د مخدره توکو د جرمونو لومړنۍ محکمې ته سپارلې او سل قضیې چې د تیر کال دوسیې پکې هم شاملې دي د مخدره توکو په وړاندې د جرمونو استیناف محکمې ته او 9 دوسیې د استیناف غوښتنې له امله د سترې محکمې د امنیت عامه دیوان ته سپارلې چې د تیر کال په پرتله 33 سلنه زیاتوالی ښیي همدارنګه د مخدره توکو په وړاندې د مبارزې د ځانګړې څارنوالۍ رئیس وایي چې د نیول شویو کسانو په منځ کې دولتي چارواکي هم شامل دي 4 نفر موظفین خدمات عامه یا مامورین دولتی که به نحوی از آنها در قاچاق مواد مخدر دخیل بوده و یا تسهیلاتی را برای قاچاق برای فراهم ساختن یا وظایف خود به طور شاید و باید به منظور گرفتاری و منع قاچاق مواد مخدر اینا ایفا نکردن اینا گرفتار شدن که دوسیه‌هایشان پس از طی مراحل به محاکم تعقیب عدلی شده ښاغلی جلوی هغه کسان چې تر ټولو زیات مخدره توکي قاچاقول لومړی د هرات له ولایت څخه د 114 کیلوګرامه هیروینو د لیکت په تور او شپږ تنه له کندهار ولایت څخه له 1300 ټنو څخه د زیاتو چرسو د پروسس او له 15800 ټنو څخه د زیاتو کیمیاوي توکو چې د دغو موادو په پروسس کې کارول کیږي قاچاق په تور نیول شوی د کال په لومړیو دریو میاشتو کې د مخدره توکو په وړاندې د مبارزې ځانګړې څارنوالۍ د قاچاق وړونکو یوه ډله چې د مخدره توکو تجارت یې کوه تر قانوني څار لاندې راوستله چې په دې ډله کې څلور پاکستاني وګړي هم شامل دي طالبانو په افغانستان کې د ملکي وګړو د وژنې د څرنګوالي د روښانه کولو لپاره د یوه کمیسیون د جوړېدو غوښتنه کړې ده دغې ډلې د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره په دغه کمیسیون کې د اسلامي هیوادونو ملګرو ملتونو د بشري حقونو د ټولنو بندنیو ځواکونو او د طالبانو د استازو د ګډون غوښتنه کړې ده اخوا د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي چې که داسې کمیسیون جوړېږي نو د غړو د مسؤلیت لپاره یې باید تضمین وشي افغانستان کې د ملکی وګړو د مرګ ژوبل لپاره د ملګرو ملتونو سازمان او د بشري حقونو خپلواک کمیسیون لخوا د خپرو شویو رپورټونو په اړه تر دې وړاندې هم د طالبانو تن غبرګونونه اورېدل شوي وو له دې ټولو سره سره دا ډله د دغو وژنو په اړه د څېړنې او حقیقت موندنې د کمیسیون د جوړېدو غوښتنه کړې ده د طالبانو په خبرپاڼه کې په دې اړه پر تېرو خپور شوي رپورټ نیوکه شوې او ټینګار شوی چې د نوي کمیسیون غړي باید داسې کسان وي چې د هېواد ټولو برخو ته لاسرسی ولري ما از درکی ای که تلفات افراد ملکی به عنوان یک معضل اساسی مطرح میشه و درکی از نزد نیروهای مخالف حکومت افغانستان هم پیدا شده خوشحال هستیم و در مورد پیشنهاد خاصی را کردن تقاضا میکنیم از تمام اطراف درگیر و او نهادهایی را که اینا نام گرفتن تا به صورت جدی به این پیشنهاد توجه بکنند په اوس وخت کې طالبان وایي که یاد شوی کمیسیون جوړ نشي د ملګرو ملتونو سازمان او د بشري حقونو ټولنو موقف په تر پوښتنې لاندې راولي د ملي دفاع وزارت د طالبانو د خبر پاڼه یو ډول جګړه ایز تبلیغات بولي به اعتراف یونیما بیش از 75% تلفات توسط از اونا صورت گرفته به هیچ وجه به معنای این چیزی نیست که 24 و 25% که توسط طرف مقابل صورت گرفته توجیه پذیر باشه ما باید تمام کوشش خود بکنیم که تلفات را تا حد ممکن پایین بیاریم د ملګرو ملتونو سازمان په وروستي رپورټ کې په افغانستان کې د ملکی وګړو د مرګ ژوبل زیاتوالی اندېښنه څرګنده شوې په داسې حال کې چې دا رپورټ د کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د ملکی وګړو مرګ ژوبله له 3000 څخه زیات بولي په داسې حال کې د بشري حقونو خپلواک کمیسیون دا شمېره 1300 تنه په تېرو کلونو کې بولي
په هلمند ولایت کې له درې زرو کوچیانو کورنیو سره مرسته وشوه. دا په داسې حال کې ده چې په دې ولایت کې میشت کوچیان وایي چې په هلمند ولایت کې ټول ټال څه کم دېرش زره کورنۍ کوچیان میشت دي چې له دې ډلې څخه د شلو زرو کوچیانو کورنیو څاروي تیرو وچکالیو او ناامنیو له منځه وړي دي. دوی وایي چې لومړی ځل دی چې له دوی سره د خوراکي توکو مرسته کېږي چې هغه هم د دوی د دومره زیاتو ستونزو مخه نشي نیولی. بریالی رحیمي په دې اړه رپورټ راکوي. دغه کوچیان وایي چې له یوې خوا تېرو وچکالیو د دوی څاروي له منځه وړي دي او له بل خوا جنګ جګړې د دوی مالداریو په وړاندې ګواښونه رامنځته کړي دي چې له همدې امله په دې ولایت کې د زرګونو کوچیانو کورني څاروي له منځه تللي دي او دوی دا مهال د لاس مزدورۍ ته اړ شوي دي. مالداري خو نه ولاړې په جنګو کې و، په دا وچکالیو کې و، په دا د ټاکوټو کې و، دلته وطن ته ګسرې به دا دوه درې کاله نه دي راشي، وسوی پر غټه شپه نیمې خرڅې کو هغه نیمې بیا په وسط تر دا په کار نه زه زمې مالداري خو موږ هغه مالداري نشته هغه هم روزانه و مړې شپې په مرګ باندې مړې شپې فارې و دوی په وینا چې تر دې مهاله نه هم نړیوال ټولنې او نه هم دولت ورسره د پام وړ مرستې کړي او که دوی په وینا تر دې مهاله ورسره کومې مرستندوی ټولنې مرسته نه ده کړې او کومې مرستې چې اوس ورسره ترسره شوي هغه د دوی لپاره بسنه نه کوي. له بل پلوه د هلمند کوچیان عامر آغا جان وایي چې په دې وروستیو کې یوازې له درې زره کوچیانو کورنۍ سره د نړیوال خوراکي پروګرام لخوا د خوراکي توکو او غنمو مرسته شوې ده. هغه کوچیانو لپاره دا یوازې دا توضیح ده چې هغه سیلاب ځپلی وي او باندې دغه د طبیعي حوادثو په جریان کې پر هغو باندې سختۍ راغلي وي، هغو مالداري له منځه څخه تللي وي، اوس روزانه مزدوري یا ته ولاړ وي او یا د نور سختو مشکلاتو کړاوونو سره مخامخ وي. یوازې د هغه اندازه کوچیانو دپاره موږ دا د مرستې دغه کومک ترلاسه کوي او د دوی د مرستې د توضیح لړۍ موږ نن شروع کړه. د هلمند ولایت د کوچیانو عامر زیاتوي چې په هلمند کې څه کم دېرش زره کورنۍ کوچیان استوګن دي چې په دې وروستیو کې د ډېرو کورنۍ څاروي له منځه تللي دي. په سوهیل ختیځ زون کې د افغان او باندنیو ځواکونو په هوایي او ځمکنیو ګډو عملیاتو کې دولت وسلوالو ته ګڼه مرګ ژوبله اوښتې ده. نور جزئیات له پکتیا ولایت څخه د اصیل ځدي په رپورټ کې. په سویل ختیځون کې د ملي اردو د 203 نمبر تندرکولو اردو قمندانې چارواکي وایي چې د ملي اردو، ملي پولیسو، سرحدي پولیسو، ملي امنیت او د اصاف ځواکونو لخوا د شمشیر په نامه ګډو پوځي عملیاتو کې 95 تنو د دولت وسلوال مخالفینو ته مرګ ژوبله اړولې. ما چند قبل یک عملیات مشترکه که به اشتراک اردو ملی، پولیس ملی، امنیت ملی و به حمایه قوات ائتلاف در زون جنوب شرق کنه در ولایت های پکتیا، پکتیکا، خوس و غزنی پلانگذاری و پیش بردیم. دیوای چه په دغو عملیاتو کې دو تنه ژوندی هم نیول شوی او په 95 تنو وژل شویو کې 12 تنه بهرنی تبه شامل دي. در جریان فعالیت های مربیوی 59 نفر کشته شده و جمله از که 2 نفر اسیر گرفته شده که از جمله 59 نفر در حدود 12 نفر از ادبای خارجی بود. بلخوا د وسلوالو طالبانو ویان زبیح الله مجاهد رسنیو ته ویلي چې د تیرې جمعې په شپه د هوایي برید په ترڅ کې چې د پکتیا او خوست ولایتونو ترمنځ غرنیو سیمو کې ترسره شوې دي پکتنه یې وژل شوي، خو په خپلو اړوندو سیمو کې د دولت لخوا د منظمو پوځي عملیاتو ترسره کیدل نه مني. اصیل دازای، دلمر تلویزیون خبری ساعت، پکتیا. د وحدت ګوند مشر محمد محقق د هغه کمیسیون په جوړښت نیوکه کوي چې ټاکل شوې ده د کوچیانو او هزارګانو ترمنځ د وروستۍ شخړې څرنګوالی وڅېړي. محقق وایي چې د کمیسیون یو شمېر غړي د دغې پېښې په رامنځته کولو کې لاس درلود. ولسمشري ماڼۍ وایي چې د دغه کمیسیون غړي یې بې پلوه دي او په پېښه کې د ښکېلو کسانو په اړه ولسمشر په سمه توګه پوهیږي. د کابل ښار په دارالامان سیمه کې د کوچیانو او هزارګانو ترمنځ د جمعې ورځې په نښته کې یو کس وژل شو او لس نور ټپیان شول. د دغې پېښې له رامنځته کېدو وروسته ولسمشر کرزي د څېړنې یو کمیسیون وټاکه او امر یې ورکړ چې د درې ورځو په موده کې خپلو څېړنو پایلې ولسمشري دفتر ته وړاندې کړي. محمد محقق وایي چې دې کمیسیون یو شمېر غړي په دې پېښه کې لاس درلود. بعضې زموږ کسایي کې عاملین همې حادثه بوده کې مردم تحریک کرده بوده و فریب داده بوده که زمین توضیح میکنیم، دیروز قدیم حیات حکومت هم اونام بوده، جزی حیات بوده که میگشته اونجا که نمیفهم کیوی چی فلسفه داری هم برای ما مشکوه که چطور روز انفرهایی که عاملی از این بدبختی شده باز حکومت اونا را حیات تعیین کرده که اینجا میگردن و از دیگرها که زیادتر رو گپ میزده.
دا کمیسن د شاهزاده مسعود په مشرۍ د ولسمشر د سلاکارانو او ملي دفاع کورنۍ چارو وزارتونو د چارو اداره د کابل دولتي شورا ملي امنیت پوځي څارنوالۍ او کابل ښاروالۍ استازو څخه جوړ شوی دی. کسایی هستند که بسیار بد قدسرشان فکر شده و مردمهایی هستند که فقط برای صلح و آرامش کار میکنند و هر کدام از یا قابل اعتماد هستند و اتر کسای ما در ترکیب حیات نداریم که خدا نخواسته در این مسائل دخیل باشند. په همدې حال کې د ولسمشر وایان وایي چې په کابل ښار کې وروستۍ پېښه قصد رامنځته شوې چې د کورنۍ چارو وزارت او د ملي امنیت ریاست په دا موضوع وڅېړي. د دواړو خواوو هم د هزاره د قوم نه دوه استازي ټاکل سوي دي او هم دوه نور د ولسمشر سلاکاران پکې ټاکل سوي. د دې قضیې عاملین معلوم دي، حکومت ته معلوم دي، حکومت یې پېژني او حکومت په دې ارتباط خپل تصمیم هم نیولی. د کوچیانو او هزارهګانو ترمنځ جګړه له څو کلونو راهیسې دوام لري. تر دې وړاندې د دغو دوو قومونو د بېسودو او د میرداد په ولسوالیو کې سره نښته کړې وه چې مرګ ژوبلی هم له ځانه سره لرله. دا نښتې په ظاهره د څړځایونو نیولو پر سر رامنځته شوې او څو کمیسنونو په جوړېدو سره سره نه یوازې دا ستونزه اواره نه شوه، بلکې دې ستونزې لمنه ان کابل ته هم خوره شوه. کابل ښاروالۍ باید په ښار کې په خپل سر د ښارګوټو د جوړولو څخه مخنیوی وکړي. د ښاري پراختیا وزارت وایي چې کابل ښاروالۍ دنده لري څو په پلازمېنې کابل کې د استوګنې ښارګوټو له جوړېدو څخه نظارت وکړي. اخوا دغه وزارت وایي چې د حاجي نبي ښارګوټي د ښاري پراختیا د عالي کمیسیون لخوا چې مشري یې د ولسمشر د دوهم مرستیال لخوا کېږي قانوني اجازه ترلاسه کړې ده. په داسې حال کې چې په هېواد کې د خپل سرو ښارګوټو جوړول او د ځمکو غصبولو په اړه جدي اندېښنې موجودې دي، د ښار جوړونې وزارت وایي چې اوس مهال وویشت ښارګوټي په ولایتونو او شپاړس ښارګوټي د کابل په ښار کې جوړ شوي دي. د دغه وزارت ساختماني معین وایي که څه هم چې دا ښارګوټي د خلکو د اړتیا پر بنسټ او د ماستر پلان په خلاف جوړ شوي، خو دا ټول ښارګوټي قانوني مجوز لري. د ښار جوړونې وزارت زیاتوي هر کله چې کوم کس د ښارګوټو په جوړونه کې درغلي وکړي او په خپل سر ښارګوټی پراخ کړي، د کابل ښاروالۍ مکلفه ده چې په دې اړه قانوني چلند وکړي. همیشه وزارت شخصی وقتی که پلانا رو جور میکنه یا شهرکار رو منظور میکنه به شاروالی مربوط چی میکنه؟ روانش میکنه. شاروالی مربوط آمتان در همکاری با ولایات با حکومات محل میتونن بسیار بخوبی که در این راستا جلوگیری کنن از خسری با استفاده از قوای امنیتی یا استفاده کنن. په داسې حال کې چې د یو شمېر ښارګوټو د ناقانوني والي په اړه نیوکې شته، خو د کابل ښاروالۍ د امید سبز ښارګوټی چې د ولسمشر د دوهم مرستیال کریم خلیلي د ورور دی ناقانونه بولي. اصلا نمیفهمم که چقدر زمین داشت و چقدر اون شهرک ساخته، ولی یقدر گفتم میتونم که آجی نبی شهرک خود اساسی قانونی پاس نکده، از شارولی کابل هیچ سندی نداره. خود خر جوړونې وزارت وایي چې د امید سبز ښارګوټی له دغه وزارت څخه قانونی سند ترلاسه کړی. بله، معاون صاحب دومی رئیس جمهور د اوجه تشریف داشتن نظر به فرمان رئیس جمهور. البته این شهرک از طریق کمیسیون عالی انکشاف شهر کابل تایه براحل طوری شده که اونا در سطح کل منظوری دادن، اما چیز مهم وزارت شهرسازی است که از نظر تکنیکی و علمی ایره بررسی میکنه. د کابل ښاروالۍ او د ښار جوړونې وزارت نه انډواله او صد نقیز خبرې دا روښانه کوي چې د ودانیزو پروژو په پلي کولو کې د دغو دوه دولتي ادارو ترمنځ هیڅ همغږي شتون نه لري. کارپوهان په دې باور دي چې دا کار په کابل ښار کې د خپل سرو ښارګوټو د جوړېدو او د ماستر پلان خلاف ښارګوټو د ودانولو لامل.